بالکل ګلر باندې مې کېدې چې دلته ناستې جامې جوړې کړې وې د دې د واجی نه زور تلم نه مرګري ته مې ول ته ورشه ما ته پته ده مانه پیسې نه علي پوښ ولې هغه چې وراله پوښ هغه نه پیسې نه وې خستې نو دا څه څه خبره نه خو ساړې اسې ازړه خوشاله بالکل او زړه خوشاله شي د مخ کې دا غنه لکه دا ټیک ټاک نو مصروفیت به اوس هر انسان دا ټیک ټاک بنے یو بل ته نشدو چې یو بل جان پہچان جوړ شو مخکې دا سوشل میډیا کوم دا کنه دا به دوره اویلیبل نه وار چوک اوس نن مت دوره فسیلیټی ملو دا چار کا چې تا سچو پیج سوشل میډیا بن خبر او را ما خبر ته بس ته یو زړې د ته درویش ټو کافی دی عائشہ دا لګره د دې شکیل او د دې نه دا غوښته کنه نو پورا بره خېټولې خواته او مونږ لاندې لکه دا رښتا نه خبره اورا آیسی جی ستاسو اوس په خپل خواخم کنه لکه چا خو مجبور کړې نه چې یاره د دوی ډوګانې وګوره یا د خواخ کیا د څه خبره وکا اواز درات جی جی وایم ستاله که زه په خپل خواخم کنه شکیل صرف یو منٹ رکھا پیشنٹ رکھا زدی سر خبر کوم او زدر تفو بند نہ کہ کٹ نہ کہ خانہ ہے نا صرف یو سیکنڈ سمنا سعید سعید مانا نا کینگا بس د موبایل پینځ شپه بټنې لاغللې دا ټینګ دا ماته راغلې تا له خود را له بوتاله مزه چې کر نو ما ته په دې ته ټول غټ کې نه ملاو شي مې په دې ته تا تر اړې ورته ځکه تل چې دا چا تر اړې دي کوم دي سکت Thank you کینګا دا ته د خیال ده پوش ول الله دې خوشاله کړ دې د ټکو نو ده الله دې کامیاب کړ ټیک سو مچ Thank you بس اوس خوشاله شو کینګ زه ډیر باندې څه سړی نه ده کینګ الله دې بشا کړ الله دې د زرار مانو نه پورا کړ اچھا نه نام ما ته خو دې دوا و نه کړل الله ته خو دې مړ یې ټول زمانو Hello. हेलो हां जी हां जी सॉरी सॉरी आई एम सॉरी सलाम अलैकुम आयशा सलाम व रहमतुल्लाह वालेकुम सलाम थैंक यू संग अकेंगा जरा थैंक यू किंग खदा किंगदा मेहमान दी करारी तवा है हां हालात वकी अल्लाह खैर दे अल्लाह फजल दे ता सुखेस्त वक्त साथ जिंदगी खरा अल्हम्दुलिल्लाह शुक्रिया खैरियत ते मन मान दे शुक्र दा الله طول د سلارا الحمدلله په کوم ځای باندې ریاض په پریاض کې اریاض کې کلی ته ته نه وېتاله نه دا چور د پیلا کناډا ته ما ته پستم چې خپل ز پستم کې کوی ځم خا خا کناډا کې
ویلکم امجد نور څنګه یې؟ انا نړیره مننه څنګه یې؟ الله پاک دې مال کراوی ما چې خی مړه دا خبرې کا کینگا منا تھینک یو کینگا تھینک یو سو مچ چکن دل فریزی توڑا لا اوکے ماشاءاللہ ماشاءاللہ متم لکھتا آرڈر کا تاسو ته آرڈر کوم تاسو راځي بس زه وږی شوم ملک سحر مې خوړلې اوس مې خوړلې چا دا وته را کړې دې مل زه لګو خو بیا بزوما نو دا وته به ته څه څه ته انکل نو زه سو کوم هغه وای چې کیسه څه مړه چې هغه وخت دې دماغ ګرم وو هغه یو لک سره ډیر پیسو کړو زه نه غواړم چې تاسو ته ګړا او شي بابا زما ګورې مینه محبت سره لګي زه نه تاسو د شکایت پر مت ته خبر کړم کله لاندې ولک په مخه کمنټ کوي وای کامران ما کامران ما دا کې لایو کامران ټیلر يم ا ټیلر درالو ها ها لره مننه زړګا ها وای شکی بل ورځ زه درغلی ما ها بس ټایم نو را سره بیا ملاقات نو شو چې ته خمسته یار پورا دومره رشی چې څه ته وایم دې طرف ته خلک ټلیفون کې بل طرف ته ټلیفون کې وګم نه چرته لاړ شم ها په دې وجه بیا تاسو درتم لیټ وما فلایټ فلایټ ټایم پورا و تقریبا ماړه راغلا کوم دا رې جونګړا بدم لګلې دلې وې جب راځم به مخ ته خپل کې الو غریبې جونګړې کې کوم خوان دوی ستر سترګه کې نشلا بل نه غنو کې الفاظ نه دی پاتې تا خو مالا ډېر د ورور په شان تا او ترس ولې او هغه شو خطاب شو دا وړې خبرې دي بس شکریا شکریا دا بس مونږ یو بل سره وینو سلام مننه دام غټه خبره ده زیارت خان رالو زیارت خان چرته دي سلامونه ټولو ته وعلیکم السلام څنګه وعلیکم السلام اس انشاء اللہ بل ہفتے کی بدر زما انشاء اللہ چ اللہ تم منظور ہے یار اخو راشا انشاء اللہ کہ خیر از با بے ما سم غو کا ٹیلیفون مگر ابھی کا وک کز اغه ما ودرو ما خیر د چ غن نشتا خو چ تما سرا بتا و کی کنا چ دل تنگز دی نور خو تا خیر بالا دی خپو یی کی چ دل تا خمس کی زدی زم چ تعالی ز لوکیشن در ولے گم مشکل نه دی انشاء الله زه اکثر بیش دی کتل بیش آو آو بیش ریفاین دوی تزما اگر زی تزما او دا ابخا ایرپورٹ مانی کزیگم خا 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 پا دیر با ابخا ایرپورٹ نمانگا تقریبا سو 20 کلومیٹر کے پراتای والیکم السلام تو آل ما مرګری دی ډیر خو ځو مصروف ډیر وم په دی وجه ما نه چې دی بیا مشکل دی ملاقات دا نه څه دا ان شاء الله به کار دی لکه کار لازمی دی کار کو بل کار د باندې چې تاسو به سبا غکېږي هغه کار لازمی دی به بات کی منه دا پونه ما پونه باسم لگاو انده کو خبر ده وعلیکم السلام علی ثانک یو سو مچ ایوری ون دا خیبر ٹی وی والا خیبر ته کوم ډیر کلیوال دی هوټل کلیوال یو سلام تاسو ته ټولو ته الله دا څنګه چل دیتا اوس ول مال پریشن راغله پریشن ده کچ شر پیشن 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 خیبر کی نه ز خیبر پیشن پیشن زینب کال تر عزیز زیارت مهرباني مننه ګلونو خبر او پریشن سے دغه سم پریشن کارم کې پریشن ده کا پریشن ده الهج پیشنټ واو
خره غنه وخلي یو کار نشه سمباله بیمارا اگزیکټلی وای بیمارا مریض راغلی بیمارا خا مریض راغلی او ما کتو خا هغه زړه بیمار و خو پله الله کار کې مصروف یم لګا غشم سټ شم به درځم ان شاء الله نو تاسو غنه وی ها ایو بل ملګری دې را روانه ده وای ته بو باسو موټر ته بو باسو که صرف شکیل هغه مونږ کلیواله څه ده سندل او هغه خودل تکی ده سعودي عرب کې چیت بل او راځي ما سره لایف کې ګړې ده مدینے تراش میں جب درجم خا ما وعده خو نه دا ور سره کړو مې درځم به ان شاء الله نه نه را چکر مالم دل تر راضی کې دیش یا باش بس به تم را سره دوانه به سودی طرف لاله چر اورې کا تعالی دې خیر اورې کا بیا به کې کو نو ما یا دا خبر او اورا ها دا ګوره چې څوک چا سم د سه ضروري خبره بوتاله دا نه ده چې غني خان د سي صاحب پوښتې او څوک چا لاسړو ورځیل ته ورځي مدینه تقریبا مار نه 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 کې ډایرکټ نه روان دی لای په نه نه تا نه نه تا و ما چې ګوره دا چې چا لاسړو ودا چې نه نه زړې رات لوکانا دا د هراله را سو غړې تل ضروري خدا خبره نه ده شکیل خراب شو سعید سعید بس تکڑے گا مڑے کے خراب ہے کس الاڑا وہ تختی دا دا بیا اوئے شکیل رات کوندا مارے سب دس کوندا ہوا نے کہ خراب ہی ہم گاڑی لئی با کینگا زڑگا لاما باد لرا خوشحال او سی ٹول او دل تا زڑگا مونز رانا قضا کی گی زما مونز کم سعودی عرب کا تخپاتا دا مونز ٹیم دے نہ نہ بالکل تلاڈ شو جزما بزرا علم او دا مرگر دی گلاو کڑا ما خو یو باز ور کو دا خو سما کچ کو لے دا دین اچھا خبر ہے جی گیم کی پہ ورزی بس گیم کی ٹول گٹ گٹ دم مرگر دی خما پی دین کو بس ما طرف تے سپورٹ نہ گئی دانے دا بختیاری ہم دل گٹ کنڈا مار دے چخکل جنی راشی تاریخ ومنڈے کٹول کون تو مرګری می کونډا مارا دی قسم دې شکیل اتا ته تی دی دا خبر ما چې ګرځي دا خو وای نو دا ته کار کوي چې په ټیک ټاک کې ما
کریا سعید کنگ علامہ آباد در ازڑکا سے پخپلا نہ کنگ خوشحال ہو کہ آباد ہو سی اللہ